أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا صدق الله العظيم. محترم معزز سامعين، الله جل شانه خپل بندگانې په دوه ډلو یا په دوه صنفو یا په دوه قسمونو او یا په دوه مزاجونو پیدا کړي. منهم من يريد الدنيا ومنهم من يريد الآخرة. ځینې انسانان دنیا غواړي او ځینې انسانان د هغه آخرت غواړي. ځینې انسانان د آخرت په اعمالو باندې دنیا غواړي او ځینې انسانان د دنیا په اعمالو باندې آخرت غواړي. د دنیا په عمل باندې آخرت جوړول دا کامیاب انسانان کوي او د آخرت په مسایلو باندې دنیا جوړول ځان دیندار خیر خلکو ته ځان نیک خیر دغه خیر چې خلک سره امداد وکړي، منډه تنډه وکړي، دا وکړي هغه وکړي، لاس د همیش نورو ته وګد نیولی په عمل د آخرت باندې دنیا راټولی، دا د ذلیله انسانانو کار. دا به کله ماړه نه شي، ټول عمر به دا غریبان او فقیران. او ځنې هغه دي چې دنیا غواړي وما له فی الاخرة من خلاق، آخرت کې دوی سم نه لري. او ځنې هغه دي چې آخرت او دنیا غواړي آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخرة حسنه اولئک لهم نصیب مما کسبوا. الله فرمایي دوی دا فایدهمن انسانان دي، ځان هم فایده رسوي، نورو هم فایده رسوي او دا ښکلي انسانان دي، دا کامیاب انسانان دي. والله پاک فرمایي ابن آدم یا عبید الدینار والدراهم، اے غلام د دینار او د درهم خواوه، اے زما بنده چې ته غلام شوی د دینار او د درهم، اوس خو زما بنده او په کار دی چې زما بنده اوسې، خو اوس د دینار او د درهم بنده شوی وکشه. انی خلقتهم لکم لتاکلوا بهما رزقی. لکه بل ځای کې الله فرمایي ابن آدم خلقت الدنیا لاجلک وخلقتک لاجلک. دا دنیا به تا لپاره پیدا کړې او ته مې ځان لپاره پیدا کړې. فلا تشغل بما هو لك عمن انت له. کوم شي لپاره چې ته پیدا نه یې په هغې باندې ځان مه مصروفه وکړه، ځان مه تباه کوه. چار څه ستا دي خو ستا لپاره دي. ان الذي شق فمي فهو ضامن لرزقي. چا چې زما خوله شلولې ده هغه به زما رزق و روزي م راکړي. الله فرمایي ابن آدم، اے اولاد د بني آدم خلقت السماوات السبع والأراضين السبع، وزمکې و آسمانونه مې پیدا کړل. فلما آیه بخلقهن زه پې ستړی نه شم. افیعیني رغیف عیش نسوقه الیک. هغه یو لقمه روټۍ چې تا له درکوم هغه ما ستړی کوي. دومره بدګمانه په ما باندې. الله فرمایي فی الله شک، الله شک دی. فما ظنکم برب العالمین، په الله باندې ستاسو څه ګمان دی؟ الله وذن لكم وما على الله تفترون. الله بدګماني شروع کړې یا تاسو خپله لګیا افتراګانې جوړوئ، دروغ تړئ په الله باندې چې الله ذموار دی. داسې دنیا یې پیدا کړې چې تاسو پکې وخورئ، زما روزي او رزق وخورئ او جامې واغوندئ. وتلبسوا بها ثيابي، زما دي ستا نه دي. وتسبحوني وتقدسوني، زما تسبیح ووایئ، زما تقدیس، زما پاکي بیانه کړئ. ثم تاخذون کتابی وتجعلونه وراءکم، بیا زما کتابونه آسماني کتابونه هلئ او بیا شاته اچوئ. هغه چې ستاسو زړه غواړي بیا هغه کوئ، هغه چې ستاسو خیال او مزاج یې بیا هسې ځئ. وتاخذون الدینار والدراهم وتجعلونها فوق رؤوسکم، او بیا دینار او درهم دواړه راخلئ او په سر باندې یې ږدئ. دې لپاره جاړئ، دې لپاره درد، دې لپاره غم، دې لپاره هر څه تېروئ. زما کورونه د جوماتونه ټیټ او خپله بلډینګونه اوچتوئ. په دې دنیا باندې رفعتم بیوتکم وخفضتم بیوتی، او زما کورونه ساده ساده. اکثره محلاتو کې ګورې ډېر ضعیفه، هله بجلۍ نشته، هله چټایي نشته ده، هله د جومات کړکۍ نشته، هله دا نشته. د بهر ملکونو په روپو باندې خپلې بنګلې جوړوي او هلته یې لیټرونونه جوړ کړي، د جومات په خوا کې د لیټرین په روپو باندې جومات جوړوي. دا بیا سټ ګروي او زه حاجي صاحب هم زه ډېر نیک سړی. جومات له څه واچوه، بیا جیب کې چېرته څښا روپۍ ګوري، هغه خطا یې کې داسې لاس کې پټه نیولي چې څوک یې ونه ګوري چې ما غټ کار وکړي. او کورونو لپاره، عیاشۍ لپاره، مزو لپاره، دسترخوانونو لپاره او پښتو لپاره او جګړې لپاره او غم لپاره بیا بنډل راوباسي خلکو مخکې شاخ داسې نوي نوي لوټونه چې پته ولګي دا مجلس صاحب دی او ډېر
اوچت سړی دی. الله اکبر. داسې ډېر دوکه کوونکي انسانان شته دي، ځان هم دوکه کوي او نور هم دوکه. خدا دې خیال نه کوي چې یاره ملیان دوکه کېږي، چې عالم وي او دا د الله او رسول پېژني، یا د غلام رسول والا نه وي، نو انشاءالله چې سر به یې کوز نه شي د ایماندارانو ته دا یاد لرئ. فلا انتم اخیار ولا انتم احرار. نه تاسو غوره انسانان هستئ او نه آزاد انسانان هستئ. دنیا په قید کې بند هستئ او ما ته غوره ناست هستئ، ذلیل هستئ. فلا انتم اخیار ولا انتم احرار انتم عبید الدنیا. تاسو د دنیا غلامان هستئ. استاسو اجتماعګان استاسو راټولول، چاره شپه ټولېږي، هره ورځ راټولېږي، چېرته په دیرو کې، چېرته په بانډو کې او چېرته په غرونو کې، واسې دې خوا او خوا راټول شي. دا مشران ځان نه وایي داسې دنیا کې سیر اخیستي. الله فرمایي تاسو د قبرونو په شان، د مړو په شان هستئ. قبرونو باندې چې داسې دغه ودرولي داسې شان هستئ. ظاهره به ډېر ښکلي ښکاري او باطن کې به چېرته خدای پې باندې اور لګولی. ډېر ښکلي قبرونه جوړ کړي که نه، داسې دغه یې پې لګولي. زیارتونه به تاسو لیدلي که نه، د بدعاتو یې ډک کړي او درنه به خدای خبرې چې سره وایي. او خلکو سره ډېر ښکلې ښکلې خبرې هم کوئ او په خوله باندې ورسره ډېر نرم مټاس ستاسو د خبرو نه راوځي، خو د خدای سره نه. او ظاهره افعال هم ښه ښایسته اوسي. وتباعدون بقلوبكم القاسيه واحوالكم الخبيثه. او تاسو الله د ځان نه لرې کوئ، د الله رحمت او د الله مدد په هغه تنګو زړونو باندې او په قاسي زړونو باندې او په غلطو اعمالو باندې. یا ابن آدم، ای اولاد د بني آدم، خپل اعمال د خالصه کو، بیا زمانه سوال وکړه چې زه قبلوم که نه. فإني أعطيتك أكثر مما يطلب السائلون. ته وګوره خپل اسپاس ته وګوره، ما چې تا له څه درکړي هغه ډېر دي د هغې نه چې هغه زما نه سوال کوونکي، هغو نه ما تا له ډېر درکړي. لږ ذره سوچ وکړه، غور وکړه، فکر وکړه، توبه وباسه، استغفار وکړه، الله ته رجوع وکړه، الله ته دې مخه واړوه، د دنیا او آخرت د نور هم ښایسته کړه. ذلیله دې نه کړمې، د ذلت ژوند نه دې وساته. الله دې مونږ پوه کړي، الله دې مونږ ته د عمل توفیق راکړي په دې خبرو باندې. انشاءالله اتمې حلقې له به انشاءالله کوشش کوو چې په دې هر حلقه باندې عمل وکړو. دا د الله پاک خبرې دي او د الله پیغام دی بندګانو ته چې په غور سره یې واورو، زموږ زندګي به بدله شي. وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على النبي المختار وعلى آله وصحبه أجمعين.